نو دویم تپوس به دا کېږي چې ځواني تا څنګه تېره کړې ده. ای بنده ځواني مې درله درکړې وې. د ځوانۍ باره کې تپوس ځکه کېږي چې ځوانۍ کې انسان په قوت کې وي، طاقت کې وي، او چې اذان وشي حي علی الصلاة حي علی الفلاح، او دا نوجوان مسجد اړخ ته را روان شي او دې د ځوانۍ په طاقت کې وي او دې د خپل تندې په خاورو کې الله ته راکاږي، په سجده کې پریوزي، په ځمکه باندې د خپل تندې کېږدي، د ځوانۍ په طاقت کې دی او تندې په ځمکه باندې الله ته دې ایږدي او وایي سبحان ربي الاعلى، زما رب ډېر اوچت دی، ډېر اوچت ذات دی، ډېر اعلی ذات دی. الله جل شانه فرشتو ته وایي ای فرشتو دا هغه انسان دی که دا هغه انسان دی چې تاسو وایي مې پیدا کوئ. نو د ځوانۍ د عبادت او د بوډاوالي د عبادت کې فرق دی. جوانی کر فدا اس پر کې جس نے دی جوانی، چا چې درله ځواني درکړې ده دغه ځواني د هغې الله د نوم نظار کا، د هغې الله د دین نظار کا، د هغې الله د احکاماتو نظار کا، د قرآن نه اظهار کا، د نبی علیه الصلاة والسلام د خشته ښکلې سنت طریقو نه اظهار کا. دغه ځواني د الله په احکاماتو باندې لوګې کا. دغه ځواني ځان له قیمتي کا، ته قیمتي انسان یې. ګوره